अल्लाह सर फारूक जोड़ो और बराजी को साहिब बाबा मरकज का वजू शबी जुमे का वजू मुदारत का कलाम दे बाज़ खाला कोई जो है सो कोई चिदी सो कोई चिकमदी खुदा चकमल ये का कलाम दे स्टापदी तवज्जो बनवे लड़की के रही सड़ीबा चिकमदी डी बचावरतीला चिकमदी मो आया अगर तवील कसोक में तनी उसकी चिकमदी वो बदल चिकमदी कसोक में तनी उसकी चिकमदी वो बदल चिकमदी जोक शब्द ज़ाहिर तब मसला कि मुकर्रर और खतीब अपने अर्थ में गर्क हो पसीने में शराबूर हो और उशरी के मुसलमान कस से मस भी न हो और गिरे कागज की तरह भी नबर क्योंकि न तो कोई गिरे कागज पर लिखता है न कोई गिरे कागज को जलाता है तो तवज्जो कायनात इनक़िलाब संग्राम सब पहले और तौहीद को भी असास मौजूद हर इंसान अमन वाली कायनात की इनक़िलाब वाली ता इनक़िलाब संग्राम हर जमात हर तंजीम हर मसलक हर ज़हन हर सोच हर जमात वाला हर पार्टी वाला दावत पैगाम को तवज्जो वाला दुनिया का कुरान नूर आ गई दुनिया का हमारा पैगंबर तालीमात नूर आ गई दी दुनिया का हदीस नूर आ गई रंजमाओ दावाई कुरान और हदीस तेसर में इनकलाब राजा करे जो कुरान नूर आ गई हदीस नूर आ गई नबी आखिर ज़मान नूर आ गई खबर है ज़माने को तारीख की किताबों में हुई ज़माने जाहिलियत ज़माने जाहिलियत और कौम तो कौम जाहिलियत हुई अब चार सदा के शेख अजब से तशरीफ फरमाओ तारीफ मौजूद है कि मैं जुमला भी लिवा अंत का जुमला है मुतवज्जो ताबीर जाहिलियत तो खबरी जरीश की ताज़री खबरी खबर की कि पाकिस्तान नया तो नए पाकिस्तान में कुछ नए बातें होनी चाहिए पुराने पाकिस्तान में परिंदे उड़ते थे नए पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल और सीएनजी उड़ रहा पाकिस्तान नया है तो कुछ बात नहीं होनी चाहिए सुनो कल जमाना भी दुनिया तनो आ गई खल कोई तो जाहिलियत तो ज़रा खबर खत्म जाहिलियत तो न वची से خلق خط پویده او داسې پویده چې د دې نه خلق نن څنګه پویږي ستاسو نن داستان نه سرچنه خلق خط پویده چا دې نه پویده دا خبره چا کړې ده چې دا ټول خلق نه پویده دا ټول خلق پویده خو وايي په دې ځا پویده پس شي دنیا دا سره من جاهل پیغمبر تعلیمات نه جاهل دا سره من جاهل قرآن نه جاهل وايي په دنیا پویده دنیا شاعران موجود شعر اور شاعری زمان پر نوخان نوشر کے خوشحال خان خٹک موجود تھی رادا شعر نو پورا خوشحال خان خٹک ہوئی جہالت تو رکھیارو علم رہا جہالت تو رکھیارو علم رہا کرونا نے جسو کسوستی خواہی رکھ مولانا جسو کسوستی خواہی رکھ کرونا نے جسو کسوستی خواہی رکھ اور مادر رحمان بابا مزار صرفا کی مدرسہ تبلیغ القرآن و سنہ کی مداوی من شاعران موجود تھی لطم شاعران موجود تھی ماغا دور کی خبری دوے نپوئی شعر اور شاعرے کی داغا دور خلق دمرا مقدم دمرا وادی شعر خانکاری کو دور شعر بنا صورت پورا دنیا میں چیلنج ہوا داغی دا شعر دا آغا چیلنج چلتور کوری شو تخویت جاہلیت اور اسلام مدرسی نظامی کی اسلام مدرسہ کی سبع معلقہ کم نجد عربی ادب سکے سبع معلقہ جاہلیت اسلام مدرسہ جاہلیت اندور کتاب استازی مطالبی استازی اسکری اکلو اور یو کس ایڈوکیشن کوالیفیکیشن لیاقت قابلیت و توائم سنو ابو جہل پینے 2021 والا نہیں یاد ہو ابو جہل پینے
ابو جهل نالج وګوره دا نه ځان وشوه ایجوکیشن د ابو جهل تعلیم وګوره سنو ابو جهل ایکسپیرینس وګوره حاجي صاحب سنو د مدینه منورې نه قافله راغله مکې مکرمه هغه وخت مدینه نه وایي اسرف د سنو قافله چې راغله په مکه مکرمه کې ساعات لمحات اوقات عرصات مدت زمانه وخت تېر کړ څوک چې یو وخت تېر کړي د قدمونو اقدام نشانات دي کړي قافلې والا کجورو پورې هډوکي وغورځول وواستول څه وایرتول خپل پښتو راته ښایي وایرتول کجورې هډوکي وغورځول قافله واپس راغله ابو جهل جنګ اوسانو څخه حاجي صاحب هر کی توجه ضروري ہے سنو دا پہلا تمہید دی زه دې بند راځم په تمہید راځم ابو جهل راغی ملګرو ته وی اقدام علامات نشانات بدل کجوري هډوکي راواغستو صحت والو टेक्नोलॉजी वालों 2021 वालों जाओ देखो अबू जहल मालिक एक्सपीरियंस क्वालिफिकेशन सुनो कजूरे अडू की आवाज लट पलट कर वायलो अबू जहल पर मरगुन में हुई वो दी कजूरे दे अडू की तो पूरे कल तक कजूरे दे अडू की दादा मक्के को करना आगा वक्त मदीने मुनव्वरी कजूरे अडू की दादा मदीने मुनव्वरी दे قافله راغله مدینه منوره ابو جهل د کجوري د هډوکي نه د ملک پته لګي ستاسو سره ټکنالوژي تاسو د کجوري د هډوکي نه پته لګي چې د کومل کجوري څه مزه وای لګي دا ادراک کولی شي دا پہچان کولی شي دا معلومات کولی شي تم بھی کوئی لگاتے ہو کتوں کے ذریعے कुत्तों के जरिए इसको फरमाने मालूम है शुक्र बताओ फरीदी फकीह الأثر मुफ्ती फरीद रहमतुल्लाह बताओ कि मेरी जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 581 की कुत्तों के जरिए चोर और कातिल को मालूम करना किसी करीने से दुरुस्त तो हो सकता है ये शरअन भी नाजायज है कानूनन भी उसको कदर की चादर मालूम पाकिस्तान का राष्ट्रीय मनी जज राष्ट्रीय मनी जज पगला की जज दो गवाहन वाली और शरीयत के दुआ गवाहन वाली स्पीड में पाकिस्तान वो स्पीड कैसे है जिसे स्पीड चाहता था वही करना बदली करना स्पीड चाहता खाते बखाती नकद जल्दी मुझे स्पीड कैसे ये स्पीड स्पीड चाहता था वही आप खाली स्पीड चाहता कातिल आप कातिल नकद मुसलमानों ने पोस्टरों पैसे ये स्पीड पैसे को से स्पीड की और स्पीड चाहता खाली आप खाली स्पीड चाहता कातिल आप कातिल नकद आधा दौर खाली स्पीड में बेहतर शुक्र बख्तर अल्लाह दिमाग और रास्ता पाते कहीं उस पैसे ये स्पीड दिल के होने कहीं ना जब फख्श जब क्या हुस्न रिश्ता वाला मक्का रिश्ता वाला खुदा ने मगर उसने पाते थे कि पादालत के अंदर जग मजे का फुल डांस भी नासी हमारा दिल भी हम मगापाओ की जहां कोई चर्च से तो किसी ने स्पोर्ट अपने बनाए बुराई का नाम चाचू कुरान पे हो शरीयत पे हो आलिम नबी पे हो समझ पे हो दिन पे हो अल्लाह फरमाए दिन इंसान को कल अनाम सदी सनावर बदतर अल्लाह मेरे तकबीर ताज खत्म नबूवत तवज्जो अबू जहल बच्चा پښتو کې ډېر مالي اردو کې مبارزه کې پښتو کې د چارې د بچو د چارې د خاصنو د چارې د خوشیان د چارې د سوته اردو کې چارې د منني ابو جهل په چراوا سماته له متوجه شو په چې په مې ما تا ابو جهل مرګ ته وي لکه موهان چرالي
دوی چې ګاس چا واخه خوړلي دا ګیا دا واخه دا د مکې مکرمې نه دا ګیا دا واخه دا د مدینې منورې دي دلته چې کومه قافله راغلې وه دا د مدینې منورې نه راغلې وه ابوجهل ګوره د پچې نه پته لګي د علاقې پته لګي ورشه وایې ته راشه لباټې ورته یو سیرنج وینه ورکړه ورته زما وینه ټېسټ کړه زما د مرض تشخیص وکړه زما بیماري معلومه کړه تا ته لباټې ور ستا خو ملیریا ده بیا د لباټې ور خبر نه شي شیرې وانه یو سیرنج د چرګ نه واخلې چرګ نه او لباټې ور ته وایې ته په جلدې کې زم په جلدې کې تا سره هم ټیم نشته ما سره هم ټیم نشته زم په منډه زم په منډه سیرنج چې وینه راوړه وایي دا وینه زما ده چا ده وایي دا ټېسټ ده لباټې ور چې وینه ټېسټ کړه تا ته وایي ستا خو ملیریا ده د نن لباټې د چرګ او انسان په وینه کې فرق نشي کولی د نن لباټې د چرګ او انسان په وینه کې ابوجهل د پچې نه پته لګي ته ډېر پوهېږې ابوجهل وایي دا دومره د نوې سمج نه باوجود هغه دور کې امن نه امن میلیانې ژوندۍ ښخېدې خون ریزي وه دهشتګردي وه قتل او خارقاري وه هغه دور کې امن ما په اړه کې بیان کړو چې ما دا وویل خلک دومره په دنیا پوهېدل نو بیا امن ما یو کاکا اواز راکړ ما ته یې مفتي صاحب امن ځکه نو چې په هغه دور کې ملک نه و ما یې ټیک نه دپاره چینار ملک وي څه خلکو په فولکلور کې دا خبره پرته ده چې دا امن به یو ملکانان راولي دا امن به ما له خانان راولي دا امن به ما له وزیران راولي دا امن به ما له ډاکټران راولي دا امن به ما له انجینران راولي دا امن به ما له خیرنان راولي ما ته هغه وخت کې ملک نو ما ټیک دا دپاره چینار ملک وي ما ملک صاحب هغه وخت کې ملک هم موجود و د هغه نوم عبدالمطلب و که نه دا به د مسجد خدمت کې د مدرسې خدمت کې تبلیغي مرکز د پیر صاحب د خانقاه خدمت کې عبدالمطلب د خانقاهي خدمت کوو که نه کوو داسې ملک و ابرهان خانه کعبه منهدم کن خانه کعبه رنگ کن عبدالمطلب تن تنها یکدم شپږ لاکه فوج طرف ته ور روان شو ابرهان لرزه تاری شوه ما ملک صاحب دا ملک نو هغه دور کې داسې ملک د شپږ لاکه فوج مقابلې په یو سبحان الله چې ورورسېده ابرهان باندې لرزه تاری شوه خلکو نه پیله غلاګانې کړې ډېر چړهایي کوله عبدالمطلب ابرهان ورته عبدالمطلب خانه کعبه ړنګومه خانه کعبه منهدم کومه عبادت خانه ده تباه کوم ختمومه عبدالمطلب ورته غلا غلا